بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ پاپولر چې کوم اپریټنګ سیسټم دی هغه سٹارټ کړی وو. مخکې مونږ په تیر لیکچر کې که تاسو خیال وکړئ یونیکس ډیر په ډیټیل چې کوم د پراپرټیز و فیچرز و په هغه سره ایډوانټیجز ډیس ایډوانټیجز هغه مونږ کمپلیټلی ډیفاین کړل. د ډیفینیشن نه تر د ایډوانټیجز د مونږ سره کوم ځای کې استعمالیږي، ډرابیک یې څه دي، دا مختلف قسم فیچرز مونږ وکتل. اوس مونږ که تاسو هغه ویډیو نه یې کتلی نو بره به تاسو ته په آی بټن باندې میلاو شي. اوس په راشو مونږ لینکس اپریټنګ سیسټم ته. نو لینکس په مونږ ډیفاین کو چې لینکس از ا فری اوپن سورس Unix like operating system kernel developed by Linus Torvalds in 1991. مونږ سره لینس ټورویلډ دا یو ډیولپر و چې دغه مونږ سره د یونیکس اپریټنګ سیسټم په شانتې د لینکس لپاره مونږ سره چې ډیولپ کړلو کرنل ډیولپ کړو په 1991 کې. دا نوم به زه دلته تاسو ته ولیکم، دا ځکه ما دا نوم نه لیکلی نو دا به دا ځکه تاسو ته د دغه نوم هم ولیکم. نوم یې څه دی؟ لینس ټور ویلډز. دا مونږ سره چې دا یو ډیولپر و، دغه ډیولپ کړی دا په 1991 کې. دا زه تاسو ته لږ شی کم ارته بولډ کم چې ارته واضحه شي. دا مونږ سره کله په 1991 کې. دغه نه علاوه مونږ سره دا چې کوم دغه کرنل دی دا اوپن سورس دی. اوپن سورس مطلب دا چې مونږ سره په مختلف چې کوم ویریشن یا ورژن یا فلیور دی په هغه کې مونږ سره دا استعمالیږي. مونږ مختلف مطلب په دغه کې چینج کالی را چینج کالی شو. خو بیا اټ فارم دی کور اف مینی لینکس ډسټریبیوشن. څه مطلب دا مونږ سره مختلف فلیورز دي د یونیکس او د لینکس والا. هغه فلیور کې مونږ سره د لینکس چې کوم ډسټریبیوشن دی په کې مونږ سره یوبنټو دا، فیډورا دا، ډیبین دی، ریډ هیټ دی، کالی دی. دا به په نیکسٹ سلایډ کې په ډایګرامیټیکلی زه تاسو ته وښیم. خو بیا بیس آن د پرنسپل اف یونیکس بٹ ډیولپ از ا کمیونټي ډریون پروجیکټ. نارملی د مونږ سره چې کوم د یونیکس والا اپریټنګ سیسټم او د همغه پرنسپل یې راواخیستل، خو چونکې یې مونږ سره مطلب چې دا کومه مونږ سره مطلب دا نارملی په ډرابیک کې مونږ یوه خبره وکړله چې دغه کمرشل ورژن چې دی د یونیکس والا دا ډېر ایکسپینسیو دی. نو مونږ سره اصل کې د یونیکس چونکې مونږ سره کمرشل ورژن ایکسپینسیو دی نو دا د هغه څه دی فری ورژن دی. نو دا مونږ ویلی شو چې دا د مختلف قسم چې کوم اینډ یوزر دي یا مطلب د دغه اپریټنګ سیسټم یوزر دي یا ډیولپرز دي هغو له مختلف قسم څه ایډوانس فیچر ویر کړل. هغه ایډوانس فیچرز یې که زه دلته ایکسپلین کړم نو اولنی فیچر یې مونږ سره دا چې دا اوپن سورس دی. اوپن سورس څه شي ته یایي چې د کوم یو اپریټنګ سیسټم یې مونږ سره کوډ فریلی اویلیبل وي. نه صرف اویلیبل وي بلکې دا یې مونږ سره مطلب الاؤډ وي ټو بي موډیفاید. د موډیفای کېدو دپاره مې مونږ سره الاؤډ وي. نو داسې قسمه سورس کوډ چې فریلی اویلیبل وي او مونږ کې دغه موډیفیکیشن په دې کې مونږ موډیفیکیشن هم کړی شو. وخته مونږ څه وخته مونږ یې اوپن سورس. خبل دا چې دی مونږ سره یو ملټي یوزر اپریټنګ سیسټم دی. څه مطلب دا مونږ سره کیپیبلیټي لري چې مونږ په د یو سنګل سیسټم سره سایملټینیسلی ملټیپل یوزر لاګ ان شي او په سیم سیسټم کې ملټیپل یوزر چې وکړي ورکینګ وکړي. نو دی مونږ سره ملټي یوزر اپریټنګ سیسټم دی. خو بیا ملټي ټاسکینګ هم دی. ملټي ټاسکینګ څه ته یایي؟ دا یې مونږ سره دا کیپیبل ده د اپریټنګ سیسټم چې په سیم ټایم کې په سیم سیسټم باندې ملټیپل پروګرام یا ټاسک دا ایگزیکیوټ کړي یا رن کړي. نو دغه ته مونږ څه یو؟ دغه ته مونږ یو ملټي ټاسکینګ. که دغه نه علاوه مونږ وکړو دی مونږ سره ټایم شیرینګ هم ده. څه مطلب ده؟ مونږ سره مختلف جاب په منځ کې ایفیشنټلی سی پی او چې کوم مطلب اسایمنټ دی دی مونږ سره ایکولی ایفیشنټلی د امنګ چې کوم پروسیس دی یا مطلب مونږ سره پروګرام دی یا ټاسک دی دغه په منځ کې دا څه کېږي ډسټریبیوټ کېږي. خو دغه نه علاوه که په سیکورټي پوینټ اف ویو سره مونږ خبره وکړو نو مونږ سره په دغه کې د فایل پرمیشن، یوزر اتنټیکیشن او سټرونګ کمیونټي پیچز یې مونږ سره په دغه کې شته. نو مونږ ویلی شو چې د سیکورټي ښه فیچرز په دغه اپریټنګ سیسټم کې شته. دغه نه علاوه که مونږ فار ایگزامپل نور فیچر وګورو ځکه چې د هر اپریټنګ سیسټم څه مختلف قسم نو دغه کې مونږ سره پورټیبلیټي هم شته دی. پورټیبلیټي څه شي ته یایي؟ نارملی یې مونږ سره په مختلف قسم چې کوم ټولز دي، هارډویرز دي، پلیټفارم دي، په هغو باندې مونږ سره دا څه دا رن کېږي. دغه نه علاوه سوپر کمپیوټر چې کوم سمارټ فون دي د سوپر کمپیوټر نه واخله د سمارټ فون نه پورې په هر قسم ډیوایس باندې مې مونږ سره څه دی د لینکس اپریټنګ سیسټم د ایگزیکیوټیبل دی یا رنیبل دی. دغه نه علاوه کسټمایزیشن هم پکې کېږي. څه مطلب کسټمایزیشن؟ یوزر موډیفای کولی شي چې کوم د دغه کرنل دی کرنل یې ریکمپایل کولی شي
او بیا یې موږ سره څه شی کولی شي چې ریکمپایل شي د څه شي دپاره کله پکې مختلف قسم چونکې دا مې موږ سره په سی پروګرامینګ لینګویج کې لیکل شوي دي نو موږ پکې ایزیلی مطلب په خپله باندې کوډینګ کړی شو په کوډینګ په کرنل کې چینجز کړی شو نو نارملی دا تاسو یو ټاسک شولو که څوک پکې انټرسټ دي ما خپله په بي ایس لیول کې اسلامیه کالج نه چې بي ایس کړلو نو د لینکس د یوبنټو چې کوم موږ سره کرنل د په کرنل کې موږ څه چینجز کړي وو دا موږ د سیمسټر پروجیکټ په اپریټینګ سیسټم کې نو بهرحال که تاسو چا انټرسټ وي نو په دغه کې کار کړی شو خو دغه نه علاوه موږ سره د شیل سپورټ موږ سره په دغه کې نارملی دغه کې چې کوم کمانډ لاین انټرفیس ته دی موږ سره څه دی د موږ سره استعمالیږي د مختلف قسم سکرپټینګ دپاره مطلب دا چې موږ کلم د دغه اپریټینګ سیسټم سره په سی ایم ډي باندې کمیونیکیشن کو یا په شیل پرومپټ باندې یا مطلب چې کومې موږ سره پاور شیل دی پاور شیل باندې کو نو موږ سکرپټ لیکو هغه سکرپټ بیا موږ سره د کمانډ لاین رن کیږي هغه نه موږ سره مختلف قسم هغه چې کوم ورکینګ دي کیپیبلیټیز دي یا پکې پرفارم کیږي که بیا موږ ډسټریبیوشن وکړو نو ډسټراس مطلب څه دی دغه دا مطلب دی چې موږ سره نارملی چې کوم د اپریټینګ سیسټم دی دغه مختلف قسم فلیور موږ سره شته دی ایگزیسټ کیږي لکه یوبنټو فیډورا ریډ هیټ کالی لینکس دغه نه علاوه نور مختلف قسم هغه سټیبلیټي او ریلایبلیټي که موږ وکړو دا فیچر دغه مطابق موږ سره ډیره ریئر موږ سره دا کریش کیږي او نارملی تھرو اوټ د ورلډ آلموسټ موږ سره چې څومره هم سرورز دي ورلډ وایډ دغه لپاره ریکمنډډ چې کوم اپریټینګ سیسټم دی موږ سره څه شی دی موږ سره لینکس دی ښه ایډوانټیجز یې که موږ وګورو دا خو یې فیچرز وو په ایډوانټیجز کې دی موږ سره یو ښه ایډوانټیجز دا چې دا فری دی او اوپن سورس دی او موږ سره وی ډیډ ناٹ نیډ اینی لایسنسینګ کاسټ فار پرچیزینګ لینکس اپریټینګ سیسټم دغه نه علاوه که موږ وکړو دا هایلی سیکیور او سټیبل دی د څه شي مطابق که موږ نور اپریټینګ سیسټم وګورو د نور اپریټینګ سیسټم په نسبت باندې دا موږ سره ډیر زیات سیکیور دی او مطلب موږ سره ډیر سټیبل دی خو بیا موږ سره مختلف قسم چې کوم هیوج ویرایټي اف هارډویر دي دغه هارډویر سپورټ پکې شته دی دغه نه علاوه موږ سره ډیر ښه کمیونټي سپورټ او دغه نه علاوه مختلف قسم ډاکومنټیشن ایکسلنٹ کمیونټي سپورټ موږ سره دغه اپریټینګ سیسټم دپاره دی مختلف قسم ډاکومنټیشن شته دی موږ سره فلیکسیبل دی فلیکسیبل شي ته چې موږ دا کسټمایز کولی شو د پرسنل کمپیوټر دپاره د سرور دپاره د موبایل دپاره چې کوم انډرایډ بیس لینکس دی دغه نه علاوه که موږ وغواړو چې موږ د سرور نه ښه پرفارمنس واخلو مطلب ډیولپر یې واخلي نو یغه دپاره مې موږ سره لینکس استعمالیدای شي دغه نه علاوه دغه ډېر واسع چې کومې موږ سره ریپوزیټري ده د سافټویر والا یا فری پیکیجز دي دی موږ سره ایگزیسټ کیږي په څه شي کې په دغه اپریټینګ سیسټم کې هر یو هارډویر یا سافټویر څه نه څه ډرابیک لري څه ډیس ایډوانټیجز لري که موږ ډیس ایډوانټیجز باندې خبره وکړو نو دی موږ سره یوزر فرینډلی نه دی بګینر دپاره سپیشلی چې کله موږ کمانډ لاین انټرفیس باندې استعمالوو بل موږ سره پکې لیمیټډ سپورټ دی سم پروپرایټري سافټویر بعضې داسې سافټویر دي چې مطلب دا چې پروپرایټریز دي لکه موږ سره مایکروسافټ آفیس شولو یا ایډاپ شولو دغه پکې لیمیټډ سپورټ دی دا یو بل ډرابیک دی بلې موږ سره چې کوم د ګرافیک د گیمینګ سپورټ دی دا پکې ویک دی د څه شي کمپیر سره د وینډو موږ سره مطلب دا چې موږ سره امپروو دی په دغه کې یا موږ ویلی شو چې ښه سپورټ دی د ګرافیک چې کومې موږ سره مختلف قسم گیمینګز دي د گیمینګز دپاره او دی موږ سره په دغه کې لږ کمزوری دی البته موږ سره څه ورژن دي لکه سټیم او پروټان په دغه کې بیا هم لږ ډېر امپروو دی مطلب ګزاره پکې کیږي که بیا موږ هارډویر وکړو نو مختلف قسم ډرایور ایشوز موږ سره په لیټیسټ چې کوم ورژنز دي یا لیټیسټ ډیوایس دي په دغو کې رادرومي و دغه نه علاوه چې کله ته ایډمنسټریشن د سیسټم ایډمنسټریشن زده کوې نو هم لږ دم راسان پکې نه دی دی موږ سره چې شی هغه موټه چې کوم ډرابیک و د لینکس اپریټینګ سیسټم ولا هغه دی که بیا موږ د کمپوننټ خبره وکړو چې د لینکس اپریټینګ سیسټم کمپوننټ کوم دي نو کرنل موږ سره دا موږ سره کور پارټ دی کرنل استعمالیږي د سی پی او د منیجمنټ لپاره د میموري منیجمنټ لپاره او دغه نه علاوه انپوټ آوټپوټ چې څومره هارډویر ډیوایسز دي دغه د منیجمنټ لپاره سیسټم لایبرریز پکې شته دی چې موږ له کوم چې کوم موږ ته پرووایډ کوي سټینډرډ فنکشن او سروسز سیسټم یوټیلیټیز هم پکې شته چې په کې مختلف قسم اسنشیل پروګرام وي د فایل منیجمنټ لپاره کنفیګریشن لپاره او دغه نه علاوه ایډمنسټریشن لپاره شیل پکې موږ سره مطلب دا چې یو کمانډ لاین انټرپریټر دی چې د یوزر او د کرنل په منځ کې موږ دا استعمالوو ایز ا برج اپلیکیشن پروګرام هم کې موږ سره یوزر لیول سافټویر لکه براوزر شولو ټیکس ایډیټر شولو سرور شولو
دا مختلف قسم موږ سره اپلیکیشن پروګرام هم پکې شته او که فایل سیسټم موږ وکړو نو دلته موږ سره هیرارکل سټرکچر کې د څومره ډیټا هم دا پکې ارګنایز کیږي. که بیا موږ نیچر وکړو د لینکس والا نو دا موږ سره په نیچر ملټي یوزر دا ملټي یوزر چې کله ملټیپل یوزر په سیم ټایم باندې سپورټ کوي. ملټي ټاسکینګ دا ډیر پروسس په یو ټیم کې سایملټینیسلی رن کیږي. ټایم شیرینګ دا چې سی پی یو موږ سره فیرلی ډیوایډ کیږي امنګ یوزر پروسس یا پروګرام. اوپن سورس ته لکه څرنګه موږ سره یونیکس دی یونیکس یې موږ سره چې دا یو پروپرایټري موسټلی مطلب دا ایکسپینسیو سافټویر دی پروپرایټري. او که موږ وکړو لینکس نو لینکس لکه یونیکس پروپرایټري شول او دی موږ سره چې دی موږ سره یو اوپن سورس دی. یا موږ ویلی شو چې لینکس یو لایسنس سافټویر دی او دی موږ سره لایسن فری اوپن سورس سافټویر دی. نو په لاست کې که موږ په یو سنګل لاین ډیفینیشن کې دا کمپلیټ هر څه سمرایز کړو نو موږ ویلی شو چې لینکس از ا فری open source multi-user multitasking time sharing operating system highly secure stable and customizable. It is widely used in server programming networking and embedded systems. خکه دلته زه تاسو ته بیا په لاست کې دغه مطلب د دغه کومه غړي زه وښوم. لینکس نارملی موږ سره دا فلیورز دي ډیبین دی ریډ هیټ دی سلیکویر دی آرک دی او جینټو دی. که دا زه فردر بیا وکسم فار ایگزامپل د ډیبین کې بیا موږ سره کالی لینکس دی یوبنټو دی یوبنټو نه پکې علاوه پیرټ اویس دی ډیبین پیور دی. که ریډ هیټ وکسم نو په ریډ هیټ کې دی موږ سره سرور دپاره موسټلی استعمالیږي. فیډورا دی یا سینټوس دی یا آیمای لینکس دی. داسې که زه په سلیکویر کې وکسم نو په سلیکویر کې موږ سره سلیکویر اویس دی او سیلس اویس دی. دا مختلف قسم د دغه ویریشن دي. که په آرک کې زه وکسم نو بلیک آرک دی. دغه نه علاوه موږ سره مینجورا ده او دغه سره دغه نه علاوه انډور اویس دی. او که زه مطلب په جینټو کې وکسم نو په جینټو کې جینټو اویس دی او فینټو اویس دی. نو دا یې موږ سره اوورال چې اوسه پورې څومره فلیور یا ویریشن د لینکس اپریټنګ سیسټم دی نو یې موږ سره چې دلته موږ په دغه سلایډ کې په ټری لاک سټرکچر کې وخالي. دا موږ سره هغه مین چې کوم فلیور دی او بیا په هر فلیور کې فردر چې کوم د فردر ټایپس دي. نو هوپفولي چې په دغه ویډیو کې به تاسو ته د لینکس ریلیټډ څومره انفارمیشن مونږ کوشش وکړو چې میکزیمم چې د دغه څومره څه شی کور کېدی شي یا پکې مونږ کور کړلو. نو کاینډلی که تاسو په مونږ هر پلیټ فارم باندې ګورو لږ دا شیر کوو ریپوسټ کوو کمنټس پکوو چې دا تاسو سره څه شي وایرل شي او ډېرو خلکو ته فایده ورسیږي. جزاک الله خیر.